ده درامي خفينا خطر يوغرا يا ما خلك دوغر راكا تنكري جي بوم يوغرا بوم. ما دوغر ايه تنكري بوم بوم ده درامي خفينا خطر يا خلك راكا جي بوم بوم ده درامي خفينا خوي تراكا جي مرة بس زخوي خليك بس نراكا خلي ده مرة بس مرة زور نشتا بس رسمي تعالى طور ده دريم خبينا مرة سخاري اه نو بسالت دي راخ کلی ډیر دی کنه ده کم بلتی خزه چې کوکولا ډیر راکا کی وځه هغه بیا سره توشي لازم ده من بلتی خبره تا کوکولا ډیر ده راخ بلتی کلی کوک بغیرتی ما ډیر سره بدن کار راخ پاس تمس مکو ده بدن زيو چوره ده زيو زيو عزتدار او شریف خزم ایرا بغیرتی دی ما برای سره ده چپ پاس مکو چپ کنه دی برای چپ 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 ده تا شریف کولا نه تو ته ده تپاره ولی شریف نه ته خزم مټی زې نه مټی چې زې بغیرت نه ته مته تو شریف بغیرت نه ته خدای مټی تو زې مټی زې بغیرت ته کلا شریف شریف نه لا کړی ته مټی زې لالې ته کلا شریف نه کړی ته مټی زې لالې دلته ته او مټی ویلا زې چې تو مټی سوګي زې بلا ګوري دا لالې ته لا کړی دا کینه ډی برې لاله ډبلتی بستا پوګولان مېړې باندې ډبلتی ډی برې پوګولان لاله بستا مېړې زما خونه دې ډی برې لالې اوستا مېړې ستا چې مېړه دې دې لالې دې ستا مېړه ته دې نوم دې وطن رانی کینه ډی برې ما ورشل ته ستا مېړه دې بی غیرت زنانه دې دې نکاح ستا ویډیو دې ما مېړې سره پرته را بی غیرت یا خواجه کینه اوربل شادي کینه خان کې بغرې نکاح وا ډبلتی فیس کوي کینه ډی برې لا ډبلتی خو په شادي فیس کې غوستا نکاح شوی رټی زری ستا ویډیو ما سره اون دې ریکارډ پرته را بی غیرتی بی غیرت خپل نکاح راو ما باندې شته ویډیو غایزه ها بوډی سر راو نکاح تا کړی ویډیو غایزه زه بی بل غیرت څه مو راو غایزه ولته خپل وشه لا کړی وکړه زه پر سید دې تی نیول دې راو راو ویته لا وکړه زه روبا سر کنه زه تا راو روبا کنه زه ته سما و خای زه وستا غو خیم راځه مقابله کو راځه ته سما غو خای زه وستا غو خیم راځه ستا په ما کې تو و ما سره وعده ویډیو لګ راو دی او غالي شه سره پیدا ها ها و درلېګم چې په پاسنجرې و درلېګم د څه کار دی کنه په دوه ځله پنیشمنت ته زور دښته او قات تر ولا سل پنیشمنت په ماو کا ټي وی ته ما کوم لوخې ته ټول ما کوم سر سي زم ټي دا وړي د تر کوم سسیا کالا سر ټي زم او قات تر ولا شیشه ما کوم غوږ کټ کوم دا لاندې غوږ کټ کوم سکور راولا اوکې ټیک شو خبر اورا دا سکور راولا خبر اورا خبر اورا دا موبایل دته معلوم د 7000 روپیه موبایل دی کټه ته چا واورا کټه ته چا دواز مری پلی کې زتا ته دا شیشه ماتم پرون نه ته خودلې وا صحیح شو لا زتا ته دا شیشه ماتم صحیح شو او کټه ته چا یو از مری پلی کې زتا ته دیخته دا ګردا سونه دی غړ دی کنه سونه دی دې نه واره تر دې سي پوری دی زتا ته دا دوه دوه کټ کوم زه تب سکے وایا وایا تب سکے زتا سکے چا تا ته یو اس مری وشتو دوه دوه پرې دا وځه تا ته چا یو وشتو یو آسان دی زر تر یخته کې چې کوم پالا با ورکا چې دا لکانو په شانته مینو کو نزم منو په پری خان نه اوکي اوکي ډن اوکي دویم بسکه دویم دویم بسکه دویم زړه دا دا چې ما بسکه دویم 5000 روپو شي زړه دا 5000 روپو شي زړه بارا پورې تللی دا بارا پورې دلته لا کوم ښکار نه بارا پورې تللی سکرین ته ماتو ما دواز مری راوړه پالا باورو کډ ډبی بند سکرین دې ډبی بند بالکل 0 میټر ډبی بند سکرین دې سامسنګ سامسنګ سکرین دې 0 میټر اره ته ماتو مکمل راځه لګې وې چې کې وې چې کې وې راته چې کې به راته چې مطلب بلې کی او بیا به ماته کوم به راته لاول به لګوم لاول به لګوم مری او شیز به راته خیم خو یو شیز دوه دې به داینه پس ماته لګوم چې دوه مری ماته شکول دې به راته خیم ها ها اوکي ډن اوکي ډن اوکي ډن اوکي ډن دا خو زه